بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہایت مختصر او ضروری مسئلے اغم منگ تا معلومی نہیں نو کم از کم اغا خو معلومی کے پاغیزان پوئی کے استنجا اودس غسل نن دا معلومی کے او دا طور علم کوڈو منترو علاج دا معلوم کے اخوا دے خواہ مگر زے استنجا چکل تاسو بیت الخلاء تا زے نو دعا ہوا ہے چرازے بیا دعا ہوا ہے کہ دعا تا یاد نہیں یاد کے نو تلو کے اعوذ باللہ واپس راتلو کے غفرانکا التبا دا سکین ہے یہ اولاس بدلتا ہی گند اوزان تبا نگو رہے ذہن کمزوری کی گیلتا جراسیمی چکل فارغ شے بیو داغین پس چچا تا قطر رازی ناغبر ٹیشو پیپر یا ڈھیلے استعمال ہے چی قطری ادری کی بیا وہ استعمال ہے نو دا زان دا صفاکلو دا طریقہ دا یو گتا مخ کے ادری گتی پدی زان صفائی دا طریقہ دا مستحب بیا چی زان صفا کے فارغ شی دا پخواب منگا پزمکا دا مگ دا مستحب دا اس پا صابون باندے با کلک لک لاس وینزے ولی دین گند بوئیزی او دی منگا احتمام نکو چی لیٹرین صحیح طریقہ استعمال کے او پا اودس کے اسے او یو دعا تو ایم پا آخر کے چی اگا پا بندے سر وائے او یو عمل دا تخیم آخر کے اگا پا بندے سر وائے نو طور علم جادو کوڈ منترے آپ تاستا نقصان نشی رسولے اخوا دیکھو مگر زیزان پریشانہ کوئے ماں وہ ہمی و شکی میں جوڑے گے تا خوش استنجا پودس کے سلور فرائض دی مخ وینزل سنگلو سر لاس دا سلو سرلو مئیسا مسا کول سلورو مئیسا دا فرض دا ٹول سر سنت وگ سنت او دا سٹ مسا دا مستحب دا او دا گٹو سر اخپے دا سلور فرائض دی او نور دیار لسنتو ندی چی بسم اللہ ہوا ہے چی ثواب دا تملوشی او نیتو کا او قبلی تمخ کا او مسوا کے احتمام کوا خلا کی اوبو پوزا کی اوبو لاس وینزل ہر یو اوزو درے پیرے وینزل خلال کول دا لاسو دا گرے او دا خپو دا گتو خلال پا کچے گتا باندے کول دا خیخ پہ دا برنبا خلال کے او دا کسخ پہ دا خکتنبا خلال کے او دا صفا کے چراسیم نے پاک کے صفا صحیح طریقے سے پا مزہ مزہ پناس تا اودس کوئے اورال اودس کی بیسن کی پا ننسوا لٹرین اوزلخانہ دا ٹول اٹیچ وی دلتم دعام ویلے شیزا کچی گندونا نی صفائی نو مطلب دا ہے چی پولال اودس کی خو عادت مو جوڑا وے او خب صحیح طریقے سرا اودس کوئے سنتونا او سرور فرائض ماتا ہوستا ہوئے کہ گرے کے دے مخ خکاری نا بس دا پاسا پہ اوبو آچا و کافی دی کہ مخکاری لگی اوبو رواچا اوبے مگا بس اوبو لڑیشی شک و ہم مکوے درے پیرے اودس کوئے درے پیرے پا زان باندے اوبو آڑاوے درے پیرے پا مخ بس بیا شک و ہم مکوے زے اچ پاتا شو پاکے نا پاکے کتا استا وہم رازی شیطان تا مخت طور شو زمان اودس شو غسل شو زمان رسو شو زمان منزو شو دا شیطان تا سو تنگ گئی پریشانہ کیے گیا اودس غسل پا غسل کی درے فرائض دی یو پر اخلا کی اوبا چول یو پر پودا کی اوبا چول پورا بدن لمدول بس تا غسل ختم شو دستم پکیو شو بس غلغلے او پودا ترول دا با کو ہمیشہ مکڑی دی خدا سنت عمل لے فرض واجب نہ دے دا غسل سنت طریقہ اس وور ہے توجہ سرا لنبے بلاس وینزے بیا با گندگی وینزے چے بدن یا کپڑے باندھی ہوئی بیا با زے وینزے گند صفاق بیا با تا اودس کے بیا غلغلے بیا پودا ترول دا سنت موقدہ دے پابندے سرو پہ عمل کو خو فرائض دری دی چاہا دے اکلو بیا مودس کی گی خو سنت طریقے تا دا اودس غلغلے پودا ترول بے اسو لاس اوبو دلتا اچول چونگا او مگل چی جلو تا اوبو لڑشی چی خز کم سے تللی کم سے بھی او غسل پہ فرض شو نا کم سے بنو کلاوئی اذا بلغ الماء اصول شعری کی یکفی کے نبی علیہ السلام خزتا ہوئے چی جڑو تو بلاڑے بس دا بس کم سے نچوڑ کے کلاو میں او کسڑی بھی اخت غٹی نا با کلاوئی یو اخت با کلاوئی نو او بابو آچے او سوچونگا بیا او خی طرف نا بدن ہوئی دے بس بالٹی تا ساس کی زی بالٹی ناپاک کی گی نا ولی گندگی تا وینزلے دا ظاہری مرئی آغتا زی صفا کر دے اس چی بالٹی تا ساس کسی بالٹی نے ناپاکی کی تاسو بار بار بالٹے توئے ہوئے دا بدن ناپاکی غیر مرئی دا
ناغې سره هغه اوبه مستعمل کیږي خو ناپاکه کیږي نه. الله چې د نیمې نه زیاتې د اوبو ته ورشي یو څو لږ ساس کیږي لہذا هغې سره اوبه ناپاکه کیږي. ستا غسل وشو 3 فرض میں ته اورول بے اور ریپیټ یې کې او سنت طریقه هم درته ووایي. بس چا باندې غسل فرض دی ذکر کولی شي، غسل فرض دی په ښځه سړي خوراک څښاک کولی شي، خوله او لاسو وینځي، خوراک کولی شي، ګرځېدی شي. پښتانه وایي چې تا باندې غسل فرض چې نو بیا به ځمکه په تا لعنت وایي که ګرځې، غلطه خبره ده. تا باندې غسل فرض شو سهار مانځه نه پس یا ماخوستن نه پس اچانک بازار ته لاړې او 3 غنټې سودا دې وکړه، هېڅ ګناه نشته، ځمکه لعنت نه وایي، نه ګناه شته. ها که تا باندې د مونځ ټایم راغې او غسل باندې فرض دی او مونځ نه کې او ټایم تېرېږي نو دا ګناه ده. څوک چې په غسل کې مړ شو البته خوله کې او پوزه کې اوبه اچوو او ګناهګار نه دی. او څوک چې بغیر غسله مړ شو نه بله پوزه او خوله کې به وله لمده کپړه و، دا فرق دی. بس د غسل طریقه مې ته ووایي. څه مسئلې په واټسپ باندې تپوس کولی شي، اخره کې نمبر راځي، 3 باندې عمل وکړې. او د غسل صحیح طریقه، د اودس او د استنجا صحیح طریقه مې ته ووایي. اوس د طور علم علاج، څوک زعفران غواړي، پیسې غواړي، کاروبار د جوړ کړي، د ښځو نه بې پردګي کوي، هغې له به نه ځئ. اعوذ بکلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون ومن شر ما خلق وبرأ وذرأ. الحمد شریف سلور قلا، آیت الکرسی، سورہ یونس 11 سپارہ کې دی، 1 اتیا 2 اتیا نمبر آیت 81 82. دا په ځان به چوف کې او په بدن به راخ کې. 100 جادوګران تاسو ته نقصان نشي رسولی. ټیکېږم که نه ټیکېږم، نه ټیکېږم، اخوا دې خوا مه ګرځئ، شک وهم مه کوئ، ځان مضبوط کې انشاءالله او ځان باندې هغه چوف کې. په تور علم جادو کوډو منترو باندې ما یو ویډیو جوړ کړی دی، هغه هم مانه غوښتی شي، او تجوید باندې کلپس ما جوړ کړي دي، هغه هم غوښتی شي. الله دې په دې خبرو ماله او تاسو د عمل توفیق نصیب وګرځوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.